مشرانو ارزولو ټولو ته د زړه له کومې نه په درناوي سلامونه پېښ کوم. السلام علیکم. مونږ د امیر نواب خان رضوي د واده په دې مبارکه ورځ رابللي شوي وو. زمونږ ډېر ښه ملګری دی، نو زه تاسو ټولو ته د دې واده مبارکي درکوم خپل خپلوانو ته. او دا واده الګ دپاره به شاعرانو خو مونږ خو یو دوه شعرونه به نیکمل خان سره ولاړ نو خامخا شعرونه خو به درته وایو. نو یو دوه شعرونه به زه د واده الګ ته او امیر نواب خان ته ډالۍ کړم. وایي تپوس مې ترې وکړ، تپوس مې ترې وکړ چې سپوږمۍ څنګه راشي. زلپان یې مخ نه لر کړل، راته یې وویل چې داسې. او تپوس مې ترې وکړ چې محبت څنګه جوړېږي. تپوس مې ترې وکړ چې محبت څنګه جوړېږي. د سترګو پر مسکې راته وویل چې داسې. او تپوس مې ترې وکړ، تپوس مې ترې وکړ چې سپوږمۍ څنګه راخېږي. زلپان یې مخ نه لر کړل، راته وویل چې داسې. ډېره ډېره مننه. او اوس په دې موقع د خوشحالۍ په دې موقع باندې زه به تاسو ته، چونکې تاسو هم په تمه یې چې خامخا څه به وي، نو د بابوجي په آواز به درته یو وړه شنخه کوکم ستاسو خوښه. د بابوجي او خاکنه کم ټایم کې زمونږ وروڼه د دې ځای نه ټول یو کې کې لندن کې یو ځای بل ځای وي، نو د هغوی دپاره د بابوجي او خاکا ډالۍ کومه. کوم وخت کې چې د هغوی ټکټ راخېږي او لندن ته ځي، نو هغه څه په دې طریقه ده ټکټ یې روخېږي. وایي یلا وایي ټکټ نه راغتلی، خواشه خلکه ګوره په بین دروازه نه اچوئ، د خپل قسمت خاوند یم، لندن مې وګټه. لندن ته لاړ شي، چې لندن ته لاړ شي نو هلته یو پلیټ فارم سره وایي وایي دا لا څنګه لندن دی، لندن دا ځای خو دې ډک دی. د نانا په آواز زمونږ د نوي البوم کې دې سره وسکې یو خاکه ده. کوم ټایم کې چې نانا ناست وي په سټیج باندې، نو د هغه خبرې څه په دا ډول دي. وایي زه که تاسو دومره نران یې زه چې تاسو ته څه وایم دا ووایه. وایي په خړو خړو کې د خړ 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 اخیخ په وخوی ده، او د کاټک نه چچاړه دي د چچاړ پچ